اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ہاں پروگرام زما کلی نن پا زیدہ کی موجودی ما نن با دسوابی زلی پا تاریخی کلی زیدہ ما دی خبری کو مشاران وائی گا نا وائی دا زیدی والا جی کم دی نا دی دا خلق پا سوابی زلی کی یونانیان وائی وائی دا یونانیان دی نو حقیقت دارے جی دا زیدہ لپس چی کم دی کنا نو دا اسکندر اعظم پا زمانہ کی ویلے کی گی دا سے جی اسکندر اعظم با کم خواتو نو هغه به د یونیان چې کوم دی نو د ښارونو نمونه هم دلته کېښودلو. نو داسې ویل کېږي چې یونیان چې کوم دی نو دا زیده په یونان کې یو ښار و د سیند په غاړه و. نو سکندر اعظم ویل کېږي چې دا هغه وله دا نوې خیر زیده. بعضې خلک وایي چې نه زیده د هندۍ لپس دی او د دوی ته ویلی شي د سیند په غاړه چې کوم یو کلی هغې ته زیده وایو. د پښتنو اتنتایی هغه هم د زیدی و. دا خیبر پختونخوا لمبے سپیکر چې کم دی صدر عبدالغفور هم د زیدی و. د زیده کې ډېر تاریخي مقامات اوس هم شته. دلته د هندوانو یو بازار هم و چې د هغې دوه دروازې وي. د دې نه علاوه دا زیده چې کومه ده نو دا یو ځل سکانو او یو ځل انګریزانو چې کوم دی مکمل تباه کړې وه. نو د پښتو یو متل دی وایي اول ټول مندړ بادشاه وم اول ټول مندړ بادشاه وم اس د پیسک په گٹناس وی مسافر شما. دا چې کوم اتم تایو نو هغه چې دلته نوی انګریزانو اوشړ نو هغه په پیسک په گٹا باندې ناست دا خبره کړې وه. نو زیدی باره کې چې کوم دی نو زه تاسو ته در کوم د بعدې خلکو وینا ده چې زیده چې کوم دی نو دا یو زید نوم یو کس و دا هغه اباده کړې ده. او بعضې خلک وایي چې زیده چې کوم نن دا د یونان یو ښځه وه او هغه چې کوم نن هغې دا کړې وه. زیده بیسیکلی دا د هندۍ لپس دی. زید چې کوم دی دا کناری ته وایي او دو چې کوم دی نو دا وایي دغه ته دریا ته یعنی د دریا په کنارې باندې. د تحقیق نه معلومه شوې ده چې سکندر اعظم چې کوم دی نو هغه به چې چېرته ته نو هغه به د یونان د ښارونو نومونه کېښودلو. نو ویل کېږي داسې چې دا نوم هغه ایښی دی. زیده چې کومه ده نو دا دوه ځله چې کوم دی د سکانو د انګریزانو په زمانه کې تباشي وه او ځکه چې کوم دی نو دا زیده بیا اباده شوه. په 1826 کې په زیده کې د سکانو خلاف یو ډېر غټ جګړه شوې وه او په هغې کې د اشرف خان لښکر چې کوم دی هغې ګټه کړې وه. په دې جنگ کې دی ته نه توپی اسونه نور بله غنیمت مال دا شی و. په زیده کې ډیری سر جومات ورته وایي. دا یو ډېر تاریخي ځای دی. دې ته زه پخپله هم تللی یم. په دې کې یو جومات هم دی. په هغې جومات کې یو کوی دی. هغه به مجاهدینو به د دغې د کویانو اوبه استعمالولې او په هغې باندې یو نمبر هم شته. هغه ما سر اکادمي والته هم لیکلی و خو هغې ما نه جواب را نه کړ. د خیبر پختونخوا لمبے سپیکر په 1932 کې چې کوم دی نو این ڈبلیو پی چې کله جوړه شوه نو د هغې لمبے سپیکر چې کوم دی نو هغه د زیدی صدر عبدالغفور یو او هغه په وخت کې ډېرې ښې قانون سازۍ هم شوې وې او په کے پی کے کې ډېر غټ اصلاحات هم شوي وو. په زیده کې چې کوم دی نو یو ډېر زوړ قبرستان هم دی او د دې نه علاوه د هندوانو یو بازار وو چې د هغې دوه دروازې وي او دلته اته خیل آباد دي. او د دې ځای معروف خلک چې کوم دی نو اشرف خان نرسلہ خان غفور خان عبدالغفور صدر دا د دې ځای دغه دي. او سخی نرسلہ خان چې کوم دی نو هغه په تاریخ کې ژوندی دی. هسې وایو چې اول ټول مندر بادشاہ وما اوس ته بیسک په ګټه ناس ملنگ شما. نو زیده یو ډېر تاریخي کلی دی. دلته بادشاهیان پیدا شوي دي. دلته اتلان پیدا شوي دي. او زیده چې کوم ده نو ویل کېږي داسې چې دا د هنډ تاریخي ښار هنډ چې کوم دی نو دا د هغې بانډه وه. او بیا دا چې کوم دی نو دې ته جدا ګانه حیثیت حاصل شي او دا ځان لګیا کلی شي خو دا د هنډ سره تړلی و. نو ځکه زیده چې کوم ده نو یو تاریخي کلی دی. مهرباني.